دغه ابو بکر صدیق فرمائی جلل بے اللہ تا دون عاجزی و دون انکسار و دون ازاری چرتا دا مالدارے او چرتا دا لویے او چرتا دا مشرے سوچا مسر نشتا چکل بادشاہ شو بادشاہ پشے جامع بارکلی جامع بے خرسول ٹکڑے بازار تروان دے حضرت عمر ورق وی سکے وی دا جامع خرسوم وی تو خود پرون مونگ بادشاہ کلی دا مسلمانانو نوی ٹک دا بادشاہ منو بس کار بکوم کرم دا جامع بنا خرسوم وی نا خکار بسو کلی چی دا بازار کے گردے دا خود خلق و کارون اغوالی وی بچی با میسا خوری چی دا کار وی ترازا رے وستو خلق را جمع کل وی ابو بکر خطاو تا پتر چی خپل کاروبار دا در رزق برا دا پارا کافی دی خودی خود زمون پا خپل دا مسلمانانو پا کار کے بند کو بادشای مو حوالک لا تنخواه ولا مقرر رول پا کار دی تنخواه ولا مقرر کلا یوزل ورطا بچی وی خدا وطوی وی دا چی تگور اخپل کاروبار بده کونو مون بلگا خق روڑه خوڑا خق وراک بمو کو نو چی بادشاہ شنو سر پسر روڑه خورو دی ما شمان و الوا تلکی گی یو مخصوص الوا باقی پا خول دا کجور و دا زیتون دا تیلو نا نوی زی سو کم ما سر سدی زی خو بیت المال پیسا پتا سو نشم لگو لی وی نو تی جازت و کنو ستا تنخواه که مون بچت راو لی وی جازت تی نو آغی با دی یو سو روزی دیر روزی تنخواه که لگی لگی پیسی با جمع کولی بچ کولی بی او دوڑه بی کما خوالا ترکاری بی کما پا خوالا لگی بچت را وستو یو داری دوڑه الوا پا خاکلا او با کسی دیق لی رولا وی دا کم زیوا وی دا بستا پا تنخواه که مونگ لگا بچت کولا نو دا الوام پی پخ کرده وی سونا با دی بچت کولا وی یرا دونا بم بچت کولا وی پتاو لگی ایچه زمان پا دی کم تنخواه گزاره کیگی که تا پا کی بچت کو بیت المال والی تی خطو لگی وی زمان تنخواه نن نپس دونا نکم که من بکر تال کو تنخواه زیادتا که اوی زمان کم که تنخواه بیت المال بوج را نش نو اغا ابو بکر صدیق سونا جزی کئی افسوس کده گیاوی افسوس کده وجود یو ویختوی افسوس کده دا مرغیوی او اے دغه سی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سونا لوی شخصیت حضور پاک مبارک فرمائی لو کان بعدی نبیا لکان عمر وی دمانا پس خو بل پیغمبر نشتا او نرازی خو کدوانا بخ کی بل پیغمبر انو عمر فاروق بم وی پا دنیا کی میں دو وزیران دی یو ابو بکر و یو عمر او نبی علیہ السلام مبارک کی اوزل پلار باندی روان و ما شمان رو بکولی اما شمان نبی علیہ السلام خودی زیادت نرم دلو غصب ہے چاہتا نکو اما شمان و مغسی خفی لو بکولی ابو بکر صدیق و سر راغی اما شمان و مغسی چاہتا عمر رضی اللہ عنہ راغی اما شمان و مند شورو کلی پلار رو کلی مند شورو کلی نبی علیہ السلام یا عمرہ وی شیطان ہم تانا تغتی شیطان چی تووی نی وی دن تغتی او یہ وی وارو والا شیطانان میوری دل چلی ما شمانو سرے پا گزو کے مندے والے یو موقع کے نبی یو جنے ناس توا او دا اختر روز و نبی علیہ السلام مبارک ناس تو غیغا تنبل وو دا خوشحالے پا مقام تنبل وال کدا ما شمانو انو خیر خوچے گونگلگان وطنی تنبلی و نبی علیہ السلام دا قصی اوری دا دیکھ حضرت ابو بکر صدیق راغے نبی علیہ السلام ملاستے او اگر ما شمانی لگیا دی او طرف تقبل تنبل وی دیکھ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغے چی راغے اگر چی چا تنبل وو در تنبل لاندے کو دا پاس پکین استا چی نبی علیہ السلام مخت حوال و عمر دے و تبی عمر شیطان امدن تغدی دمرا دا حضور پاک ور سرا مینہ او دون محبت او دا جنت زیر پا دم یو ذلنا سو سو کرتا دا جنت او دا شہادت دا دوارو زیر پی شوی دی ایدی با جنت تمزی او دا جنت مقام محاصلی او دا شہادت مرتبہ محاصلی شہادت ام دیر الوی مرتبہ دا لیکن آجزیت او گورا یو ذل چا سمال رو لے گا پا غنیمت کے مرایانو او دیر زیاد مالو مسجد نبی مبارک تیرا وزن عمر و تداسیو قتل رضی اللہ عنہ نشی و تیو قتل نو اڑکی لگ فخر غندے را گئے او تداسی مجاہدے ما چی دونا غنیمت میں اگٹا دونا علاقہ میں فتح کلا دے اڑکی لگ
لوی بو تا وای مونږ ته لوی نه وای خو هغه اعجاب المرء بنفسه کې حدیث سره تعبیر راځي یو پټی را خپل دغه وت خوښ شو چې ګوره مان نن څونه کارانه الله واغشته بس فورن صحابی ته حکم وکړو وی خلق لا کوونکو جمعات څوک نه دی خبر دی نه وی سم ضروری تقریر وکاین مسجد نبوی ته خلق را غون شو چې دې څنګه را غون شو دې په منبر او خط کې نه وی اخره یو خبره ده تکوم وی ز عمر ما پیجنې وی اولی دین پیجنې امیر المؤمنین نه نه یاره وی امیر المؤمنین خو تاسو جوړ کړی ما نه مور د ګیړې نه خو ز امیر المؤمنین نه پیدا شوی وی ز هغه سړی ما چې ما به یو وخت کې ګډې چیلې سرولې یادم دی او چوکا به مې په دې سټ باندې خو دی او په بیابان او دشتو کې به ګرځېدل ما ګډې چیلې به مې سرولې او زه د هغې ښځې زوی ما ای خلقه واورئ چې مونږ کره به د ډوډۍ درک نه لګېده نو زما مور به غوښه اوچه غوښه چوپله عربو کې به د فقیرۍ دپاره دا یو محاوره استعمالېده فلانکې ډېر غریب دی وی مور یې اوچه غوښه چوپي فلانکې ډېر مسکین دی نو خلکو به وی مور یې اوچه غوښه چوپي وی مونږ هغه فقیران او مسکینان خلک وو چې زما مور به اوچه غوښه راواخېسته او چوپله به او وزه هغه سره وم چې په شا به مې چوکۍ ښودې و ما به ګډې چیلې سرولې وی ما اوس هم وپېژندم چې هغه یم که نه دا هغه سړی یم د خطاب زوی یمه دا خو د نبي علیه السلام برکت دی چې ما ته خلک سړی وی خلکو وی دې پسې به تقریر کوي وی ښځه خدای ما به خو زه خپلو کورو را کوشو یو سړی والله وی دا خلک دې سره را غوړ کړل وی دا مې ورته دا ځان ښه که نه چې زه څوک یم خپل زوړ حالت مې ورته ایمون خو ته بس تقریر کې اوس ضروري خبره ای دا به کې د دې خبرې څه ضرورت ته چې تا دا خبره کوله وی دا غنیمت راغې او دا اسونه او مریان پکې وو نو چې ما ورته وکتل نو ماته دا خپل ځان داسې یو بوټې له غوندې اوچت ښکاره شو ما وی چې عمره دونه خو نه ورېږه چې دا خلک را غون کړم چې دا خپل قبر د ځمکې لره وبرو زه خو ډېر کمزورې سړی دا حقیقت دی رونه که دا سپینه جامه تا اغوستې ده دا چا درکړې ده الله که د نه یو اوس اوغواړي الله گواه دی قسم در تخرم که او غواری که دا مال دولت دی بیگا تم پاتی شی دا سی مدیر لی دی او که دا بچی در کردی چا در کردی دی الله که او غواری پا دی چرگانو چه الله مرض را ولی پا یو سات بیگا ما کی کنه کی او دیر مدیدل چه پا یو سات وقت دا بچی رو پر دیگی ختم شی که او غواری سی دن اغیستی او دا عزت چا در کردی دی الله دام الله را کردی دی که او غواری دا عزت سالی بیدا غزه که خلق بیزت کی چا سرسترگی نشی لگولی او کدا کارخانه ده او کدا مال ده او کدا زمکه ده او کدا موټر ده او کدا دولت ده او کدا سری دا الله درکړي دی مال سره بم قبر نه کې عجیزی بکې یو لوی بزرگ تیر شوی دی په هندستان کې لوی بزرگ قطب الدین بختیار کاکی رحمت الله علیه قطب مینار سره د هغه لاندې قبر دی قطب مینار سره ډیر لوی بزرگ د زمانې تیر شوی دی سب تاریخ لیکي چې سب سوونه زرګونه خلق اندوان او سیکان الله ذو الجلال د هغه په لاس مسلمانان کړي دي او ډیر لوی خلق او د هغه مریدان او په هندستان کې چې د هغه څومره مریدان او په دغه علاقه کې نو دومره د بل چا نو چې وفات شو نو وي دا دونه دنیا جنازې لراله چې د شمیر نه اوتې خلکو ټول علاقه داسې ښکارېده چې لکه د انسان سرونه او سرونه دي جنازه کېښودی شو نو یو سړی وی پاڅېده چې پاڅېده نو وی چې یاره د دې زموږ پیر صاحب ما ته یو وصیت کړی دی هغه وصیت اورول غواړم وی شور او شغرب او جنازه په دومره ګڼه کې کېدل ګران کارم دی وی خلک غلي شو چې دا به څه وصیت وي وی ما ته بختیار کاکی رحمت الله علیه دا وصیت کړی چې با جنازه به هغه سړی کوي چې هغه کې پنځه صفت وي یو صفت پکې دی چې په خپل ژوند کې تکبیر اولا تکبیر تحریمه ته نه پاتې شوی امام پسې تکبیر تحریمه له ځان به رسولي دویم پکې دا صفت به وي چې تهجد به نه قضا کړي په خپل ژوند کې دریم به پکې دا صفت وي که دا مازیگر نه مخه سلور رکات نفل به نی پریخه دا کدا زائد سنت تی که دا سړی کوي دا نور خو خامخا کوي تهجد به نی پریخه
تکبیر تحریمه به امام پسینی پریخه او دا مازیگر نمخ که چه دا کم سلور رکات دی دا سلور رکات با امیشه دا کردی ها یو دا چه هر شپه با دا اللہ تا جلا کردی یو شپه با دا سینی تی رشوه چه دا اللہ تا جلا نی کردی یو پینزم رانه بلم دی قرآن ایر شده وقتی وی خلق غلی شو چه خدای پاکا دا سی پتونه بچا کی ها یو پینزم دا چه غیر محرم خزیتا پرده خزیتا به پخپل زندگی که نظر نی کرد خلق حیران شو که داشت سری بسو کی ویلی که سری را پاسی دا او چه کم سری را پاسی دا پولیس والات مخ کی رستو کی گی خلقو تا خوی شادا وی را دا وی چه را دا سنگنو خود بودین بختیار کاکی رحمت اللہ علیه نه کفن دا مخ نلره که وی حضرت پخپل خو قبر لده خو ما پا خلقو کی رسوا که پلا قبر لذی ما رسوا که زلا وصیت ستا شوی دی و دادی خواه خدنو دا جا نظر با دی زکو ما او بیا خلقو تا چه مخلی دا زمانی بادشاو شمس الدین التمش بادشای وقتو شمس الدین التمش وی جلل وی ما خدا خبر پتا کری و زما دی پیر وصیت کری دی چه باسر دا جرسر جنازو کی نو که پا دی سپاتو بل سوکی راش کرینو دا سپات ما کشتا ما پا خپل زندگی که تحجد ندی پریخی چه کل بالغ شوی ما نه په خپل زندګۍ کې تکبیر اولاد نه پات شوی ما نه په خپل زندګۍ کې د مازیګر نه مخکې سنت نه پات شوی او په خپل زندګۍ کې ما پر دې خدای ته نه کتلې بادشاہ د زمانه دی او داس شپه په مانر ته لکه ما الله ته جلان راکړل چې خدای زسه شیم دا بچی خو تر راکړل او په زور دې راس پاره لیدا دا به منو وی چې مال او دولت سره جزی نه کیږي حضرت عثمان رضی الله عنه مالدار حضرت عبدالرحمن ابن عوف سونه مالدار او جزی د دې خبرې نوم نه لري لوی بنا که بس زن تا بلوی نوی زن تا باجزه وی مال باندی برو سب نساتی جو ہو زخو مال دار سڑی ما مازر خود دمر دولت تی ارس کولشم اسم نشه کولی دا چاس دا کم سڑی پا خیٹا که چه دره مانا غل پراتی اغا سکولشی خیٹ خود زمون دا غلو ڈکی دی یو سڑی چه تا مجلس که ناس پاسی کبر جن شانتی ہو دا نیکانو خلقو مجلس کې چې د ناستو نو اولیده کله په یوخ پکې دو کله په بلخ پکې دو کله شاته ګوري کله مخ کې د پاتې دو لار ګوري خو د پاتې دو لار نشته میاس کې ګیر نه هغه عالم په پښو نه خړې اخل کو دې دل لګ لار ورکه دا بس ضرورت دې غریب وې دا بلار شخو بیا راش ا بارته وته واپس راغی چې مجلس خو شو دې خو راشه وستا ولې دا وچت قطع پورتا که دی را که دی وی را جی حیا رازی غق در تنشم کوش وی در بانده پیشم طالب باد در غلیو پیشم در بانده باد در غلیو وی سیب بلکل باد را غلیو تنگی دی نشم او پاس دیم نشم چه خدای و خلق و مخ کرانه باد چه تاو نزی ملوی کم سلی چه در باد و تا در تنگی ندی اغب هم لوی کئی پس اونا کبر را لی دا غزین و پینسی در آخیو دنگ منس که ناستی باد و تا در تنگی نی لغون دے بعد دے پخیٹا کی غوٹا دی تول مجلس کی دنوار پار خطار چی خدای سوکم نو چی بعد دو تسوک لٹنگی دے بم لوئی کئی وای دا سے انسان دے کنے دے ہر انسان دا سے دے معمولی غون دے دسمات راشی زیتے نشی رسو دے کل سرنے پا پرتوک کی مو بے گی لگ دے پاغاخ در راشی دے پا کور کسو خوب نشی کولے دے انسان مم کبر گئی مال با دا سریخو پا مال با توپون نوے دا با نوے چی دا مال با ما بچ گئی عزت با دیوی خدا به وجه دا الله را کلی سبه مغشتی شی بچی با دیوی پیدارن سبا غشتی شی الله بادشای با دیوی بروسا و پینکی دارن سبا الله غشتی شی دیتا جی دیوی لکی نو قرآن حکیم که اللہ فرمایی یا ایوها الناس اے خلقا انتم الفقراء الاللہ تول اللہ تا گونی محتاج ہے فقیران و مسکنانی اللہ تا محتاج ہے واللہ هو الغنی الحمید اللہ غنی دے چا تا ماجت نلنی او در ریر خل صفتونو خاون دے یقیناً دے کنا دے پا مونگ بیماری رازی پا اللہ نرازی دے خل صفت شو پا مونگ مرگ رازی پا اللہ نرازی دے خل صفت شو مونگ لستلیوال رازی اللہ نرازی دے خل صفت شو مونگ لبدرنگ توب رازی اللہ خشتا دے بدرنگ توب والا نرازی دادا اللہ خل صفت شو مونگ لاجزوال رازی اللہ در ریر قدرت و طاقت خاون شو این یشب یزهب کم که اللہ او غواری تاسو بختم که ویعتی وی قوم جدید نوی براولی او کتی وی دابا سنگی وما ذالک علی اللہ بی عزیز اللہ وی دا پا ماسا گران خبران را دا پسی کندونو کی کولیش
نمونگ رونو دیر زیاد محتاج ایو اللہ نا بہر وقت تمام کو یربم کو گوری. حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمائی پا یو مقا وی که چرتے دا قیامت پر اللہ اعلانو کی چی یو کست جنت تلال شی باقی دے طول جہنم تلال شی بالفرض طول دنیا دے جہنم تلال شی یو کست جنت تلال شی وی ابا زیما وی دا اللہ نمی دون امید دے اوی که دا اعلانو کی چی طول جنت تا دے یو کست دوزخ تا دے ابلیس تیم جنت تا دی بالفرض ابو جہل دیم دی طول دی دی یو کس با دوزخ تا دی وی یاریگم با ابم ویم که دا بزیما خوف و رجاوتا وی اللہ نبا یرم که او دا اللہ نبا تمام که اوله نطفتن واخره جیفتن وفی ما بینهما حامل للعذرا. اول دا انسان نطفه دا گنده اخیر دا انسان مردار دا چی پا قبر کی پریوزی که نیک و خوریر خدا که نیک نو پا دا چنجو جال دا او پا دا ما بین میانس کسی دی پا دا خیطا کی گندگی دن سر گرده زمارونو من پیدا دا خور نیو من که اجزی بی لوی با نکو بس انتم الفقراء الاللہ واللہ هو الغنیو تاسو اللہ تا محتاج ہے فقیران ہے مسکینان ہے پلاران نیو دا اللہ پشان کی پلاران نیو لوی و کبر بنکو اللہ محتاج ہے اللہ محتاج نہیں تا محتاج ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ حالات میں قتل حیران شم چی خدای پاک دے انسان لکم مقام ورکر دے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سمر محبت دے انسان سرا دمر مینا چی سمر زگور ما یوزل دے نبی علیہ السلام مبارک میں چاہتا پوسو کو وی دا اللہ رسول بیبیانو کے در تگران سوک دی بیبیانی خوی گنے وی عائشہ او ی پسلو کے در تزیاد گران سوک دی وی دا دے پلار ابو بکر نیخ پل تریاد کچا عباس حالانکہ بلدے پی خپشوے دے چالت ضرر رسولی دے وی عباس خود اپلار پا دے دے وی دا دا با قدر کبے او نی دا خپل ترزوی پا دے مقام یاد کبے نی بل یاد کبے نی بل یاد کبے حالانکہ دا طول مرتبیشتا طول دا نبی علیہ السلام رشتہ داران دے دا مونگ دا سر تاجو ندی لیکن وی سوک دے خوخ دی وی عائشہ ببی بیانو کے وی پسالو کے سوک زیاد وی ابو حادا دے پلار ابو بکر دادا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبت تے ورسرا او یو مقام کے فرمائی ادا حضرت بلو زمون پا ترمیزی شریف کے غالباً تیر شو یو حدیث کے تیر شو ادا حضرت عمر او دا ابو بکر صدیق یو بل سر اللہ گوندے اختلاف راگے خام خواہ پرور ولی کے خلق کلے جگڑیم کے عمر تا لگ غصہ شو نا ابو بکر صدیق نا عمر تا خپا شو بے رضا کاو ایمان غلطیو شما ماف کا نو عمر خپا و خلق جذباتی مو اتے کور تا لار نو حضرت ابو بکر صدیق اور پسے کور تا وارا رہے چی سالے میں خپا کرے دے خوش آلو میں نو چی دی وارا غیقا پا دروازہ دن نشو نو عمر دا دن نا دروازہ ورطا بندکلا رضی اللہ عنہ ابو بکر صدیق خپا شو چی سالے خو ذرا ذا کو مو دے خوڑیر خپا دے نرزا کی کور کرانا ننواتا دروازہ بندکلا دا بس کی لال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لجمعات تا حضور پاک مبارک مرگرو سرناسو چی ابو بکر خپا دلگیر را روان دے چی ما خو عمر خپا کرے دے و ما نخو راضی نشو نبی علیہ السلام مرگرو تاوی وی دا سالے چی را روان دے و چاہ سرے جگڑا کرے دے وی مخنے معلومی گی التا عمر فاروق رضی اللہ عنہ سو ما نشو دامی سو کلل تک دا چی زا ابو بکر صدیق خپا کلم خو بیا رضا کولم پکار دے چی رضا شوی و سرا نم فورا نبی علیہ السلام لراغی ورطفتا و چی ابو بکر با ملتا تلی دی راغی چی راغی نو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورطا دا غا کئی وی سیب دزا خپا کلم او بیا زی رضا کولم او چی زی رضا کولم نو زتی کور تلالم و دروازہ میں بندکلا اس نبی علیہ السلام لپکار داو چی نسبت ابو بکر تیویدو چی را نبا دی خپا کو او بیا بیا عمر تیویدو چی عمر خیر دی چی رضا کولی نو زر برا دا شوی دا طریقہ وکنا لیکن نبی علیہ السلام مبارک سوی فورا وی وی تاسو زما دا مرگری پا قلار بپری دے ابو بکر یاد دے دی با ماف کے دی با پارام پری دے ولی دتا تکلیف رسوی چی دا خبر اکلو نبی علیہ السلام مبارک غصہ شو او یو وخ اغو
چې تاسو مال الله پیغمبري راکړه نو تاسو ټول وی کذب ته دروغ یو دی ابوبکر وی صدق ته رښتیا وی یو دم اته وی ته رښتیا وی لومبه په مومن په انسانانو بالغانو کې خو په نبی علیہ السلام ایمان حضرت ابوبکر صدیق راولې دی نو چې مال الله پیغمبري راکړه نو تاسو ټول وی کذب ته دروغ وی او دا یو وازی ابوبکر او چې دوی صدق ته رښتیا وی د په ایمان راولې دی ما په کې پری بے دے ابو بکر صدیق لکی وی کہ نبی اسلام عمر تا غصہ شو ویدہ اللہ رسول غلطی زماوا ما غلطی کلی رکھ ورے غلطی زماوا او سر راغی نبی علیہ السلام فرمائی دی با پری دے ماف بے کے ولی دے تکلیف ورکوے غلطی تیو شو مافی غوالی عمر ورے دے ماف کھو دروازے دے ولی ورطا بندولا او حقیقتم دا دے دا حضرت ابو بکر صدیق پشان کلی کچے کم وقت دا مور نہ پیدا کے دے یو غیبی آواز شویو دا مور نہ پیدا کے دا مور تے یو غیبی آواز شویو یا امت اللہ بالتحقیق ابشری بالولد العتیق اے دا خدای وینزی دا اللہ وینزی پا تحقیق یو خبر آورا یو پاک بچی اللہ در کی دا غیر زیر قبول کا غیبی آواز بتا کی گی دا غا وخلا نبی علیہ السلام دا نبوت دعوام ندا کرے ابشری بالولد العتیق اسمه فی السماء صدیق با اسمان کے ردنم بصدیقی وبمحمد في الغار رفيق يا صليب محمد صلى الله عليه وسلم دا غدا غار مرغريب وای دین غدا مرتبه بل کی دیش نشی کی حیران شی سړی د تبوک د غزا متعلق چې کله نبی رسول الله مبارک چنده غوندوله جهاد د پاره چې په سیر اغوند کې د هرقل د روم د لوی سپر طاقت سره جهاد دی غیله زو نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه ډیر مال مشوره قصه دمرا مالی راوڑا چی طول سی کور مندل راوی علل نبی علیہ السلام مبارک تی تپوس کئی ابو بکر سونا مال دی راو او عمر نیم راوڑا عمر فاروقی دنن بزن انبر علم زکا زم مالداری نن ما سر پیسکتا ابو بکر سر نشتا مالی راوڑا پا میدانی کی خود مال کوئی دی رو غالا کی ناس تو چنن انبر بولو عمر دیخ وارا چی سونا مال دی راوڑا وی سیب گوٹ نیم می راوڑا او نیم می بچو تا پری خو ابو بکر صدیق لگون نی مالو اغیر راوڑا نوی ابو بکر سو مرا دی راوڑا وی دا اللہ رسول سچی می کور کی مندل طول می راوڑا بچو تر سے پرے خودل اللہ و رسول چی اللہ شتا سب غم دے چی دا اللہ رسول شتا سب غم دے دغی وقت کی حضرت ابو بکر صدیق دا دے تاک دا غٹا کپڑا چی کم دا درانا کپڑا حالاکی پا گرمے کے درانا کپڑا چول گرانا دا درینی چی دا خلق پی دا پاس کینی تاک دا سکولونو کی چی خلق پی کینی دقا سے غٹا جامعے چولی و ٹکلے و تلگی دلے غریبی دا حضرت جبریل علیہ السلام دے انسان پا شکل کر آگی اقا سے دا تاک جامعے چولی دا او شلی دلی ٹوٹو والا جامعہ چولی دا نبی علیہ السلام مبارک کتر جبریل ننسی جامعہ کرائلی اگر وہ خشتا شکل ہو دا حضرت جبریل عموماً بدا دیحیہ کلبی غند شخص پا شکل داتا دیحیہ کلبی رضی اللہ عنہ پا صحابہ کے کل سڑے ہو نندق جامعہ سنگا چولی دا ویدا ابو بکر صدیق ادا اللہ تخو خشوی دا اللہ اعلان کرے دی فرشتو تا چی نن روز بدا ابو بکر شان جامعہ چوی ما زکا دا جامعہ غستے دا دمرا اللہ تا خوخ انسان دمرا اللہ تا گران انسان دا قدرنگی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سمرا اللہ تا خوخ انسان یو مقام کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کل حضرت ابو بکر وی چی کلم زدہ نبی علیہ السلام سر ما ملاقات کرے دے نوی ما تے مسکا کرے دے ما تے چت پتن دی گنجی ندی روستے ما مو تا خندلی دے و ما تے مخندلی دے دا سی مقام ندی دا غلی او یقیناً دا دین دا پارا و دا اسلام دا پارا دیر انتہائی قربانیم کردی کن لنبی مومن پا نبی علیہ السلام لنبی ایمان پا بالغانو کی در دی کہ نبی علیہ السلام مبارک کرتوی ابو بکر دا خود یارانا دوستانا و دا ما شموالی لکانی ویچی ما تقو اللہ نبوت را کر سنگا دی خواہ دا آمن تو بکر بس نن میرے باندی ایمان دی لا سوا دی لکہ اسی دیق و تاوت لنبی تصدیق دا پیغمبر علیہ السلام شاکو شبہ پکی نشتا ما تا معلومی کہ ترشتیوں نے دروغ جن خونے خبر خلاصا او بیاد پیغمبر علیہ السلام نے ندی جدا شوے دا حجرت پا سفر کے صحابے ٹول لخصت پر فیدے مدینہ شریف بیتا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہوا لگی دا اللہ رسول زمام ارادہ دا حجرت کی گی سنگا حکم اجازت راکا وی نتی سار شا وی ولی سیب وی ما سر بزی تو ما سر حجرت کے دا دیر ادباری مر گری بھی چھے غزان سر سوک پاتے کئی یہ تو نا ادباری بھی
دادان سره پاتې کی جاسوسی را باندې څوک نه کی اته نه پیسو دا وګیرا د دشمن سره ملاو نشي ادباری پاتې کیږي بس د فورندې پوه شو وی دوه خانه می واغشتې هغې له مې د کیکر پاڼې ورکولې د دې غټ کیکر چې دا سربې شي هجرت ته تیار شي ورلم نبی علیه السلام نه چې صاحب دوه خانه مې دي یو مې تاسو له ده او یو ځان دپاره دا یو مې تا له درکړه نبی علیه السلام وی نه زه به یې درنه اخلم خو په پیسو وی نه صاحب غشتې مې تا له ده وی نه اما بغیر ثمن فلا بې پیسو به نه لم دا به په پیسو اخلم دې کې د نبی علیه السلام دا حکمت و چې ډېر لوی سفر دی ودرېږه په خپلو پیسو په څارویو کوم چې مالم الله ډېر لوی اجر راکړي غلام ورسره د ابوبکر دی او لاره ښودونکي چې کوم سړی په کری نیولی دی چې مونږ د دریاب په غاړه مدینې شریفې ته بوځي د هغه تنخواه ابوبکر ورکړه کری هغه ورکړه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د غرمې په وخت کې دی کر لاړ عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي داسې وخت و چې ګرمي وه عموما خلق د کور نه نه راوتېدل اخرج من عندك ثوب دسري ادا کوټې نه بار کې و پټه خبره در سره کوم وی صاحب نور څوک نشته یو عائشه ده یو اسما ده وی ښه ما ته خو الله اذن وکړو حکم مې وکړو چې هجرت وکړه وی ګورې ما به ځان سره بوزې وی تا به بوزم کله به ځو وی به ته زما انتظار کوو زه بېګاله به راځم صاحب چېرته به ځو وی بس دا به درست درته ویم د شپې نبی علیه السلام مبارکه راووته او د دنیا د کافرانو میټینګ کړی دی څومره سخت وخت دی څومره غټ غټ مشران دي ټول پکې جمع دي دارالندوه کې دا په مکه مکرمه کې څوک د سره څوک پرې جمع دي نیسو وی نه غټ قومې د شیطان پکې دی یو نجدي د یو مشر شیخ په شکل ناست و دی وی نه ډېر لوی قومې دی که تاسو ګرفتار کړه د نبی اخلاص کی وی د وطن نه به وشلو وی داسې خوږه خوله خدای ورکړې ده چې هلته به ځان سره خلک ملګري کې در باندې حمله به وکړي وی مړ به کړو شیطان پاسې وی ډېره بهترینه رایه ده خو یاره چې تاسو دې وجنې نو ډېر لوی قومې دی بدل به د نه والي څوک به وجنې وی ټول به په شریکه پې حمله وکړو قوم به د چا چا نه بدل اخلي وی زنده باد شیطان وی دا بهترینه خبره ده رال الام په دقه شپې د نبی علیه السلام د کور مبارک نګې رواچول نبی علیه السلام مبارک حضرت علی صاحب سملو په خپل بستر وی ما سره پر دې امانتونه دي ګورم دغه کافر امانتونه خیانت پکې نه کوي چې خا تاسو په معاملې کوي ودرې ګمال مې دنه قبضه کړې دا خو بدل در نه کوم وی ته سبا پاسې د امانتونه په فلان کې لور کې چا ته غږ مکو چې مونږ کوم خو لاړو وی چې راووته ما او زه په ځای راته د مکې چې څومره کافر تورو په لاس ولاړ خاورې راواغشتې د الله په حکم د جبرئیل علیه السلام په وینا او په هغې باندې دا کلمات ووی چې سواء علیهم اانذرتهم ام لم تنذرهم صم بکم عمی دا شاهت الوجوه هغې چف کړل او ویویشتل الله هغه شګې خاورې د کافرو سترګو ته ورسولې هغې سترګې مګل شروع کړل لکه بزول چې راشي او د خلکو سترګو کې خاورې واچوي هغې سترګې مګلې او نبی علیه السلام مبارک ته نیغ لاړ اړو وینلېده ابوبکر صدیق دی چې ځو ځان ته راک څومره سخت وخت دی د دشمن د کلي نه وځه او دشمنو محاصره کړی تورو په لاس او بیا هم دغه د ابوبکر صدیق ورسره خوشحاله دی او ځي غارې ثور ته د مکې مکرمې سره نږدې یو غر دی هغې غارې ثور ته ځي او ډېر سخت غر دی اسان هم نه دی تقریبا دوه میله څه کم او بېش مزل دی پکې اوږد غر دی ډېر لري هغې ته وختل وختل جلال الدین سیوطي لیکي په خصائص کبرا کې چې هلته غر ته وختل قسم دې سړی یوازې نه شي ختې زه پکې ختلې ما ډېر مخکې اوس نه شم ختې چې مخکې تلې ختلې ما په دومره تکلیفونو چې د حد نه وتې لږ به ختم او کېناستېدم به لږ به ختم او کېناستېدم به آسان کار نه دی یوازې څوک نه شي ختې د اوبو بوتل ځان سره څوک نه شي خیولې او چې سمنځ یې وختل ابوبکر صدیق ورته وي د الله رسوله وي دا کافر به راځي قدمونو نه معلومات بکی دی سر داسې خلک شته نو داسې وکړه چې ما ته را په اوږه شم چې دې په اوږه وخېږو نبی علیه السلام یې ځان ته په اوږه کړ نو د غر د خولې پورې اوبه کې څوک داسې او واقعي هم دقسې وه چې کافر راغلل او هغه قدمونه یې کتل وي دې ځای پورې خو یې قدم شته او دې نه مخکې نشته او بیا غارې ثور کې درې شپې تېرې کړې دي درې شپې او دا حضرت ابوبکر ورسره دی او څنګه ورسره دی
د نبی علیہ السلام مبارک دڑا والد د ابوبکر صدیق سینے تا جادن سیوتی لکی چی دی غار تا سنگ ننا وطن اگی کی سوڑے وی وی سیب تلک سبرو کا دا غار را پاکو من خورونا دا سوڑے بندوم چی تمام نلم مچے پکینی دنبر پکینی ناگی کی زی پدی را وڑی وڑی ٹوکلے ورکڑی یو دو سوڑی پاتی شوی اگی کی خپل پوند کی خونا وی را زی سی بس نن نا پکی چی تمار دی غار را پدی سوڑ را ترا وطن تا دی خپلے ٹک ورکنی او تاسو ته پتا لري مشران وی د دشت مار چی کنه وی دا غیر زهر ډیر خطرناک او تیز دی خپل نه لرکې بیا تک ور کړی دی له کې سوچ کړئ کله خپل دی خو کم خدا مار چې ترو نه دی او نبی علیہ السلام مونږ خوړي زار او قطار د اوخ کې پر استر ګور روان دي د نبی علیہ السلام پر مخ پرې وته هغه ود دی وسو ابو بکر ولې جاړي وی سیب دی غار کې سدی وی خوړم وی ته دی خو خپل وی تاو نه خوړي وی ته ما پرې ده فوق پیدی خواکا مار دمرا چا جوال را نیخ اولی که تاسر روز تو خبر کنم مرگری دموم ویخ پا دی را دی خواکا نو پلی لار مبارک رواقی سو دا ابو بکر صدیق دا پون دینه تاو کلی دا دیده لچی راشم دالا وجود می او رفی امداخ کمی لاری وی دا حضور پاک دا مبارک خلی او دا ابو بکر دا خپینه تاوی دا سون قیمتی خپاوا وی قسم می دی پا خدای وی ابو بکر صدیق وی که دا نبی علیہ السلام گوته و لال مبارک زما خپید رسیدل وی ماوی که مار زما پا دا خپا جبا قدریم ندوالی در در تو ختم او اغا سینه کم مبارک سینه دا که دا دوالو جهان و مبارک سردار دی و تا دروالی جناب صحابه دی لوی خلق دی ابو بکر صدیق دی لوی شخصیتو او جناب یا قصوک در آقا واقع که تا بل وقت بدا تاویه ما نباق پل غرد دی پکی غرد در آزم سونا مبارک هستی اللہ افادتم دا غلطا که کن کافران را للو اللہ دا غار پا دی خلک بوٹی زرگون کو او کم تر را لی پکی فورا جالا جولا کلا گیا پکی واچولا او جولا گی را گیا پکی غفلا کڑے ویستا لیکی را للو سبوری متیازی چی کئی دی غار تے مخلی ابو بکر صدیق نبی علیہ السلام تا وی دا اللہ رسولہ کافر خو کلک سر کده گی مونگ بووی نی وی مونگ تا گوری وی نا غتیلی دی تا تا بے مخی متیازی کولی ایو کافر بلتا وی دی غار کی نی ابو لور توی خدای دی بی خوبا سا پا دی که غستا دی نکن مشرا اونا والا آلا دا که دی ننو تیر اللہ اونا بنا ما تیر او دا جولاگی دا جالا بنا روانی دا او دا کم تر بنا پاسی دا دا تولی خبری دوی واری دا ابو بکر صدیق فرمائی کنا کہ نبی علیہ السلام مبارک تو فرمائی لا تحزن ان اللہ معنا اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار دو کسانو او غار کیو اذ یقول لصاحبه لا تحزن لصاحبه لصاحب الغار نو جدا غار مر گریتا لصاحبه خپل دوست وئی لا تحزن ان اللہ معنا ابو بکر اون یری گے اللہ منصر دے فأيده بجنود لم تروها دا سے لخکرو باندے اللہ امدادو کو جتا سو پا خواب و خیال کی نتیرے گی انستا سو لکے غلط دیشی جولاگی باندے او پا کم ترا او اونا اللہ پیدا کلل دری روزے پس روان شو مرگرے دیتا وی چی پلا رس منزل لال او یو شواروز مزلی وکو بلا وز مزلی مکو یو غرمد او گرمی دیو دیکے یو گٹا پرتا دا ادا آغی گٹ سوری دی دا عربو گرمین ام خلی ساتا دیر سخت گرمی پا عربو کی زی پا دی بودون لگولی ایا کم ضربات شمس دنور دا ضربو نظر ساتے دنور دا سی تو دیل تا پا گرمی کی او بیا دا گٹ سوری بلا سنگ سوری گٹ خوچ گرم شی خو بندو سر تنگی دی نشی خو بل سشتنا وی دا اللہ رسول وی دا گٹ دنو کدی خوخی کدی کدی تا سادر واچو موی بوٹی دمشی یو شپون کی وام دے گتی لرا روانو وی مازر سادر واچو نبی علیہ السلام مبارک تمیزے برابر کجی سیف دل تسملا او دو لالا مغش پون کی پسی وی ماو تا چلے کسو کے پلان کی امداغر چلے چچا دی وی دا فلان کی لیوی اومی پی جن چلے کم سلی دی وی میچ اجازت تشتا چلے پیرا لرا کے وی بالکل وی میچ خیو چلے را لولا شا غلاز ولو سندر دی شگونا وی اغاق غلاز او سندر لو داغ چلے نی پیرا وستل وی ما زان سر یو لوخی دا کور اولو دا نبی علیہ السلام دا پارا
چی آغا پا که اوبا مبس کی وی اغا لوخی می که پیوا چولو او اوبر اثر وی اغا اوبا می پا که وروارو چی لسی می تی جو رکلا وی رالم نبی علیه السلام چی دا انوار وولی دا نمی راویخ که چی دا اللہ رسول لک پی می دل برابر کل کس که وی اغی اس کل وی دیر زیاد پی خوشحال شما ابو بکر صدیق وی اما چیزو نا وی دا چیزو پیاده سفر دا نبی علیه السلام مبارک اوور وزی یا لس یا سور لس اختلاف پکی دا علماء شتا دا مکی مکرمین تر مدینه منوری پوری و نبی علیه السلام بی قدر نکی یوازی دا موقع نلا هر موقع که چی دا نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم تکلیف را غلی دی پا دا خپل سری تیوچت کلی دی کافر و که نبی علیه السلام مره تا سادر چولی دی دور منده کلی دی یه دا خدای ظالمان صدر توی اتقتلون رجلا یقول ربی اللہ صرف دادا توی چی رب من اللہ دینو پا دیه وجنه ارده که دفاع کرده ده ده نبی علیہ السلام ارده که ده رسول اللہ مبارک قدر کرده ده ارده که وصل اخپل امین محبت قائم ساتل ده ارده که پی اخپل خبگان کرده ده او ارده که ده اخپل اولاد اخپل بچی قربان کرده ده دمرلوی شخصیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پی او مقام کی فرمائی وی جماعت تا چه چه دروازی دی دا بطولی بنده که جماعت تا خلکو دروازی دا خپلو کورون نکلی وی که دا چه کورون جماعت سر نزدیو نو پا نزدی با دا پا دروازه جماعت ترات کل وی دا ما جماعت تا چه دا چه دروازی دی طولی بنده که چه وی دا ابو بکر دا دروازی نداری کلوی نوری بنده که او کچه تا و نبی علیه السلام نو پا موقع نو ایجا حکم بیو که ابو بکر با دا مانا پس منس کل کدرانه لو او چه کل دا وفات بیماری دا وفات بیماری دا تلو جماعت تا نو خلقو انتظار که ورطا و نبی علیہ السلام دا پاسی دو نده وی پا ماو برا وارا وی صحابو پی بور وارو وی بیا نو چی بیا پاسی دنو بیا بی حوش شو وی پا ماو برا وارا وی بیا پی بور وارو لی نو چی بیا پاسی دنو بیا بی حوش شو وی پا ما بیا برا وارا وی نو چی بیا پی غیب وارو لی چی بیا پاسی دن بیا بی حوش شو چی حوش کرا غی وی جماعت که دا خلقو سحال لی وی سیب دا منزست انتظار که وی زه نشم وتې بیمار یم او د تکلیف ته پاسېدې نشم ابو بکر ته ووایه چې خلکو ته منځ وکړي. عائشه صدیقه رضی الله عنها ورته وایي د الله رسوله زما پلار ډېر پړه نرم دله دی او ستا په مسله چته ودرېدې شي او که ستا په مسله ودرې جاړي به مونږ نشي کولی. عمر ته ووایه چې هغه منځ وکړي. ورته وایي ابو بکر ته ووایه چې مخکې منځ وکړي. هغه ورته بیا وایي نبی علیہ السلام و تبیا فرمائی ابو بکر تو واجی مخ کی منزو کی او تبیاو یا عائشہ بی بی وی سیب زمان پلار ما تا معلوم دے کن جاڑی ستا پا موسیٰ نشی ادرے دے یرا خوی تاسو مغا دا یوسف علیہ السلام دا زمانی خزے نئے ادھا نسونا پا تکلیف کیو زمان خبر نمانے شب ابو بکر تو واجی مخ کی منزو کی دا نبی علیہ السلام دا بیمارے پا دا اول لسرزو کی تقریبا کم و بیش چی سمر منزو نکڑی دی دا نبی علیہ السلام پا مسئلہ چاک اکلل حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ او یو مقام کے عجیبہ غندے روایت دے حدیث دے سلی حیران شی نبی علیہ السلام مبارک ادرے دا یو لاست حضرت ابو بکر انہی وزیخی لاسنا اور رضی گست لاست حضرت عمر وینا رضی اللہ عنہ دوالے دلہ سنونا انہی بول اور صحابے کرام ناستی وی ها کذا نبعث یوم القیامه وی دا قیامت پرد بده مونگ دا قبرون دا قصی پاسو دا سی با پاسو دا خیل آسو می دا ابو بکر نیولی و دا گسل آسو می دا حضرت عمر نیولی دین الوی من قبط بلکی دیش ان کو یریگو کن یا خدای قبر بم سنگی اللہ پاسی دل بم سنگی اللہ پولیس ورات باندی تلل بم سنگی اللہ تبا سکی را سرا او دا یرا پاغیمو لیکن دی من قبط تو گورا چوی ها کذا نبعث یوم القیامه قیامت پر دقه سی بپاسو دا قبرنا او مغسی وشوا چی کم دے که نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دفن دے وطرح حضرت ابو بکر صدیق و حضرت عمر رضی اللہ عنہما خواکی دفن دے چی سنگ سونا من قبر که زرد اللہ دیو پا نبی علیہ السلام ست درود سلام وے نور پسی پا حضرت ابو بکر و پا حضرت عمرم سلام وے دمر الوی من قبر دمر الوی شان یو زلنا سو سو کرتا حضور پاک مبارک دا جنت زیر ورکڑ دے یو زلنا سری یو زل ہوئی کنی یو زلنا سو سو کرت فرمائی لی دی ابو بکر فی الجنہ ابو بکر بجنت کی عمر فی الجنہ عمر بجنت کی بیا فرمائی ابو بکر فی الجنہ عمر فی الجنہ لیکن دا ابو بکر سونا لویشان خواہن دی یہ جناب دا قیامت یہ حدیث کے دا ہم راضی
چې د قیامت پر ورځ زما امت کې لومبی حساب کتاب با ابو بکر صدیق سره کیږي، لومبی حساب کتاب. او یو واقعا بعض علماء نقل کړی دا، خدای څوک پر مخ کې کړ او الله سره حساب کتاب. من نوقش حالتا من حوسب عذبا، چا سره چې حساب وشو خو تباه شو. یو کس را مخکې که په خپله خوښه چې زه ورسره حساب کتاب وکړم، الله به په خپله په خپل شان لایقه ولاړي موجود بهي. یو کس را مخکې کړ او څوک ور مخکې کړم، وی ما سره به دا دوه خپل وزیران ولاړي، ابوبکر او حضرت عمر. حضرت ابوبکر به دا مټه ونیسي ور مخکې کړي چې الله در سره حساب کتاب وکړي، په سلګو په چغو به شي. الله ما سره حساب زه نه شم کولی، بل څوک مخکې کړه ما سره سنی کې دی استادی. او دا اسه دا قاعده دار دا انټرویو وغیرہ مون کله کله ور کړی دا، نو دې کې چې دا لومبه سو کور شي امتحان ولا پاغه خپل لزړی دی، دا لومبه ګرانی روستو بیا لګا سان شي. خدای پاک ما زما مور دن نکوا لاس برا کای او جاری وچلګی او چغی بوي او پدی اسنه ناکام شمه. الله سره حساب کتاب کیدی شي. نبی اسلام فرمای من حوسب عذبا، چا سره عذاب شو تبار. عائشه صدیقه ورته فرمایي د الله رسول قرآن شریف کې خو الله فرمایي چې سوف یحاسب حسابا یسیرا، وی دا خو اسې هغه چل ول عرض دی، دونه دې نیکۍ کړي دي او دونه دغه دي ګناهونه ځان ګناه مې معاف کړه او مې بخلې. ولکن من نوقش هلکه، که پوره حساب کتاب وشو که نه، چې دونه زما احسانات دي نعمتونه د هغې مقابله کښې شابه دومره نیکۍ راوړه، تباه شو سړی. دوی به لاس راکاږي چې ما مور مخکې کړه، الله رسوله دا عمر مخکې کړه، دا عثمان مخکې کړه، دا فلانکې مخکې کړه، زه نه شم طاقت لرلی. او نبی علیه السلام به راکاږي او نبی علیه السلام بم جاړي، دی بم جاړي، او اتلس شلې زره قامه ولاړ دی او ټول پیغمبران ولاړ دي. لومبۍ سمه تماشه ده دې کې به الله د طرف نه آواز وشي، وی تا د دې ابوبکر په حق کې ویلي دي چې ابوبکر فی الجنه. نبی هم په جلا کې وای او دا خو ما ویلي دي، نو تا خو زه نه دروغجن کوم، تا دې دروغجن کوم نه، دې بي سبب بي کتاب لار خوشي کوي چې جنت ته ځي. دې نه غټ منقبت بل شته، دوی لوی ده، الله احسان عظیم دی. او سره د دې نه ابوبکر صدیق به باغ ته لاړ، نو په جلا به شو. افسوس ارمان که زه وجود یو ویښته وی، نو څه خبره وه، کټ شوی بم ختم بم، که دا مرغی وي نو څه خبره وم، زه یو ځل به مرګ راغلی او ختم به خبره. افسوس که زه ګیا وي نو څه خبره وه، یو ځل به ریبلې شوی وم، سارو به خوړلی وم، ختمه به وم. اسې نه الله په قهر او غصه نه شي راته، که په قهر غصه شوې نو بیا خو ختمېدل نشته که نه. د الله